تازه خبر دا منظور پختن د نیولو حکم صادر شو پاکستاني حکومت تازه د پي ټي ام د څومره کسانو د نیولو لست خپور کړي په دې اړه ورستی مهم معلومات سدي د پاکستان د کورنی چار وزیر تازه څویلي بشپړحال په همدغه ويديو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ درنو لیدونکو السلام علیکم دا پښتنو د حکومت د غق پورته كون کی کال ادم تنظیم پښتون تحفظ موومنٹ یا پی ټ ایم د 25 غړو نمونه د تر هاګری زد نن 99 وکال د قانون شیډول 4 ته چول شوې دي چې پخله یي صوبایي حکومت او د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوی کړی دی دا تر لاسه شو معلوماتو له مخشپارس کسان د کوز جنوبی وزیرستان 15 د ثوابی شپک د باجوړ 10 د خیبر شپک د ملکنډ او نه د مومندو قبایلی ځلې څخه دی په نو مول شو کسانو کې د جنوبی وزیرستان خبريالان محمد فاروق اشتیاق مسید او اسلم خان هم شامل دي ک چې هم خبريالانو تروسه په دی اڑڅندي ویلې خو انتظامی ویلې چې د دوی د نومونو یاد نملړ نه د ویستلو لپاره اڑوند چارواکو ته سپارښتنه شوې ده شېډول 4 د ترهاګري ځینقانون یو ماده ده چې لمخې د شکمنو ترهاګرو یا فرقیزه ډلو سره د تړاو لرونکو کسانو نومونه په نوملړ کې چول کېږي دا کسان د امنیتی ادارو لخوا سره لکی حکومت پر هار ډول بندیز لګولې شي د پښتن ژغورني غورزنګ فعال او د برجنوبي وزیرستان سروېکي تحصیل منتخب چیرمن شاو فیصل غازی چې د هغه نوم هم په دې لیست کې شامل دی ویل د 2500 کسانو نومونه حکومت د شکمنو تر هاغرو په شیډول 4 کې اچولې دي هغه زیاتکړه مخکې زموږ نومونه په شیډول 4 کې شامل شوي چې د بانک اкаўنټس متړل شوي او تګ راتګ محدود شوي ویل فaisal Ghazi ویل چې دوی یو ځل بیا عدالت تعریزه وکړي ترڅو نومونه د نوملړ څخه وېسل شي په 19 اکتوبر د پی ٹی ایم لخوا درابلل شوی قامی جرګې نو وړاندې د پاکستان حکومت په شپږم اکتوبر پی ٹی ایم یو کال ادم تنظیم بلل او بندیز یپرلګولې دی په 8 اکتوبر د اطلاعاتو مرکزی وزیر عطا الله تارړ په یو خبري کانفرنس کې ویل پی ٹی ایم د تحریک طالبان افغانستان او تحریک طالبان پاکستان سره مکمل اړیکې لري حاګه دا ووکړ چې د پی ټی ایم پاړه پلټنی تر سره کیدای شي حکومت او پوز مخ کې هم پی ټی ایم باندې ورته تورونه لګولې دی خو د پی ټی ایم مشر منزور پشتین دا ټول تورونه رد کړي دي د کال ادم پښتون ژغورني غرزان غړی وایي د دوی تحریک په پښتنه خاوره د خلکو سره د ظلمونو مخنیوي لپاره غاک پورته کوي خو ریاست یې په لار کې خندان جوړوي قانون پوहान وای چې پی ٹی ایم د بشري حقوقو لپاره کار کوي او د دوی پرځ د ریاستی ګامونو اخیستل د پاکستان د اساسي قانون د حقوقو سرغړونه ده بل خو د پاکستان کورنوي چارو وزیر ویلي دوی د جرګې پر کولو هیڅ اعتراض نه لري خوایي د زرګونو کسانو راټولیدل مکتجرګنه کاری بلکی دا د یو موازی حکومت اعلانول دي وای پټول توانې مخنیوي کې وو د پی ټی ایم د غړو او ملاتړو څخه اختیار او پاسپورتونه به هم بند کړو دا په داسې حال کې دا چې دوه ورځې مخکې منزور پښتن ډیر واضح ویلي و, و چې تر پختونو زیات دخمن د دی جرګي په غټه او احمد پوہیګي ځکه خدومره لالهان د ورختا دی تازه بیا ویلي کې د ټول نړی قوتونو هم د پاکستان سره یو ځای شي دوی به د دی جرګي له تر سره کولو راونه ګرځوي